بسم الله الرحمن الرحیم. نن به موږ ویو د هارډویر سولوشن د 7 پلس چې د دې کومې ایسانې کوم ځای ته راځي. بیک کیمرا اول کې وایډ کیمرا چې کومه ده نو دغه ګورو چې د دې پوینټونه کوم ځای ته تللي دي. تاسو کتلی شئ دا 2 پیج لري. نو دغه بل طرف یې دی پوینټونه مثبت کوم ځای ته تللي دي تاسو لیدلی شئ. ورپسې چې شی راځي ورپسې راځي بی بی سرکټ مثال بیس بینډ آی سی چې کومه ده دې نه هم ډېر زیات ځایونه کنټرول شوي دي. نو هغه موږ کتلی شو. نو دغه چې پوینټونه کوم ځای ته تللي دي هغه هم کتلی شو. د بیس بینډ او سی پی یو کار لږ په آیفون کې ټف دی ځکه که دې کې ای پرایم او ای پرایم راځي. سی پی یو سره ای پرایم او بیس بینډ سره ای پرایم راځي. که چېرته مشکل وکړي ماته شي خراب شي نو دغه سیکشن ټول ختمیږي. نو ورپسې چارجینګ ډیټا ده ډېره ضروري. چارجینګ آی سی مثال دغه موږ سره یو آی سی ده یو دغه ده 2 آی سیانې ورته لګېدلي دي دغه کتلی شئ. د چارجینګ ډیټا ده. ورپسې چارجینګ ډیټا پسې څه شی دی کمپوننټ نیم دی دا هم ډېر ضروري دی. پاور آف دی پاور آن دی آډیو آی سی ده سیم کارت دی دغه بل آی سی ده دغه چارجینګ آی سی ده بیټري ده. ورپسې ایل سی ډي کنیکټر دی فنګر دی. دې پسې بیا د موډولیټر دی. ورپسې دغه بل آی سی ده پی ای ګانې دي دغه دپاره سیګنل لپاره. دغه آی سی بیس بینډ ده دا چپ دی او دغه فرنټ کیمرا ده کتلی شي. پاور دی نام پاور دی دغه. ورپسې سټوریج آی سی ده آر اف دی. آر اف نه وروسته نو دا د کمپوننټ نیم دی دغه پاور آی سی ده دغه. ورپسې چې د انټرنل سټوریج دی آر اف دی لو بینډ دی ډي 515 پی ای او دغه ډسپلی لایټ آی سی چارجینګ آی سی آډیو آی سی. آډیو آی سی بې فرق کوي دغه دواړه آډیو آی سیانې دي. ورپسې دا غټه آډیو آی سی چې ده د مثال مین آی سی ده ان اف سی ده. ورپسې مثال کتلی شو دغه نور هم آی سیانې دي د سیګنل لپاره دي. نو دغه هم کتلی شئ تاسو. نو دغه د کمپوننټ نیم نه پس فرنټ کیمرا راځي موږ سره. فرنټ کیمرا مثال دغه پوینټونه دي دغه موږ سره پوینټونه دي نو دغه کتلی شو. لایټ آی سی راځي بیا ورپسې لایټ آی سیانې تاسو کتلی شئ دغه د لایټ آی سیانې دي. د سی پی یو ته دې 2 لینه راغلي دي پاور آی سیانې ولې پاور ورکړی دی. نو ورپسې نو تاسو کتلی شئ دغه نورې آی سیانې دي موږ سره دا د ایل سی ډي آی سی ده. ایل سی ډي آی سی ده دغه ایل سی ډي آی سی موږ کتلی شو. پاور نه ورته پاور ورکړی دی. بیا دغه لینونه دي دغه ټولې لینونه دي هغه کتلی شو. کوم پوینټ یې مس دی کوم پوینټ یې نه دی مس دغه هم کتلی شو. نو ورپسې مایک سپیکر رینګر دی دغه هم ساوند آی سی نه دي دغه هم تاسو کتلی شئ. ساوند آی سی کې بیا ساوند آی سیانې فرق کوي. یو مین آی سی ده یو د رینګر آی سیانې دي. مین آی سی فاست ده د سی پی یو سره سی پی یو نه شاته ده پاور آی سی خواته ده. او ورپسې چې دی دغه نور دي کتلی شئ. ورپسې نیټورک سیکشن دی. नेटवर्क सेक्शन के
ټول تاسو دغه لینونه کتلی شئ پی ای ده او پی آر اف دی او دغه نور سیکشن دي نو دغه کتلی شئ. نو ورپسې څه شی دی ورپسې دغه نیټورک پسې چې دی والیم او پاور دی. والیم او پاور تاسو کتلی شئ چې څنګه کېږي کار کوي. ورپسې سیم کارت دی. سیم کارت د بیسبینډ نه پوینټونه راغلي دي. دا پوینټونه کتلی شئ تاسو د بیسبینډ نه او پاور آی سي نه پاور ورکړی دی. مثال دا پوینټونه ګورو چې کوم ځای ته تللي دي هغه تللي دي په بیسبینډ ته. نو بیسبینډ ته چې تللي دي هغې نه کولی شو مثال خبره که تاسو د دغې نه پوینټونه اخلئ نو دغه هم کتلی شئ. ورپسې چې دی ورپسې څه شی راځي ټچ سکرین راځي. ټچ پوینټونه دي. بیا دې پسې چې دی بلوټوت او وای فای آی سي ده. بلوټوت او وای فای آی سي کې مثال تاسو کتلی شئ دغه آی سي نه ته لګېدلي.